تدس خلقو دم القرتيانا أو سر دا ناستي باستينا دا أو سر دا خبرونا زاني وطرفتا ساتا كم خلق چي ستاد سترگو پا وران دي ناستي طول أو يو انسان پا كي غير حاضري دا حقي پا غير موجود گي كي دا حق انسان غيبت كي بدرد وي ورپس خبري كي بدياد وي او چې کله دغه انسان کله دلته حاضر شي او دغه ناس خلک به بیرته تیناغه قربانیږي د هغه بخیا دی هغه سره بشات او شکر کیږي او ته به دار څه ګوري کنه ندی سره وکړه سبه تاسو نم کول شي ځکه چې دا کار د دوی په فطرت کې دا یو عادت ده او الکی کنه د خپل درنې د نور سپکی ته د خلکو نه ځان ساته خوشاله کوم چې دا زما دوستان دي ما دوستان پیدا کړی چ دوست پیدا کې کنه ملګری پیدا کې کنه بیا د معیار ملګری پیدا کوا اس ملګری پیدا کوا کنه چې سره خوا کې ولاړی او ته پاغي باندې ویاړې چې دا زما ملګری ده د سم ملګری مزان ته پیدا کوا چې هغه تاسو ر دوه مخه چلی منافقی منافقت کوي صرف خبره تعلق تر دینه چې ما سره د څوک ملګری تعلق تر دینه چې ما سره څوک ملګری هغه د سم ملګری هغه د اصلي اغه د اشرف زادی اغه د دس انسان چې سبا ز په یو مجلس کې نه وسم اغه په ما غیرت خوري اغه په ما غیرت خوري اغه زما په سر ولاړ انساني نه چې ز سبا ورس په یو ځای کې نه وسم ما په سی بدوي او چې کله زراشم اغه ما زما ملګری شي اغه ما نه قربانيږي دې ته ملګرتیا نه وای خپل ژوند کې د دس خلکو د ملګرتیا نه ځان ساتي ډیر په ضرر کې بمراولی په ډیر نقصان کې بمراولی.